کورته غلطی د دوه ځای وکړه چې قال ابن اسحاق یو ځل اووی نو سمعتو د قال نه مخکې بل قال ته څه ضرورت دی دا مونږ خو سمعتو نه مخکې قال ځکه وایو چې مقدس او تا صریح موجود دی که نه قال ابن اسحاق ابن اسحاق ویلی دی سمعتو چې موریدلی دی اوس که ته دا وایې چې قال ابن اسحاق هغه ویلی دی قال سمعتو نو څه پیده دلته قال راغی یووالی نمبر دو وختي دی موی قال عبد الله ابن رجاء قال اخبرنا هر سورګری خوشاګل نه کنار دی قال مو ہے مفہوم تا ګورا اس کا عبد و عبد الله ابن رجاء اخبرنا نو قال بمقدر کہ وجه قال صریح راغی به تقدیر دی ته ضرورت دی ور بسې شاه شابا شابا وقال ابن اسحاق قال سمعت الله من نبي صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى خرج النبي صلى الله عليه واله وسلم الى ذات الركاب من اهل فلقي جمال من مطفانا ولم يكن كثار فخلف بعضهم بعضا فصلى النبي صلى الله عليه وسلم على قتل الخوف وقال يزيد عن سلمة يزيد عن سلمة ها وقال يزيد عن سلمة اللهم النبي صلى الله عليه وسلم يوما خرج جي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين باب غزوة ذات الرقاع ديكي مولانا صاحب دو خبر دي يودا ذات الرقاع وتولي وي أخو برا تزو ما و دو امدا كدا غزوة كلا شوي دا امام بخاري پا كدوم راقوان لون الكنا چه دا بوز دي ثابتي كدا كلا شوي دا نو ديكي دا علماء اختلاف دي نو بعض علماء وی که دا د خندق او د بنو نذیر نه پس شوی دا امام بخاری دا اگر لحاظ کنو دلته د بنو نذیر او د خندق نه پس راوړه او د خیبر نه مخکې راوړه دی دا اگر لحاظ کو که سو کوی که دا بنو نذیر نه او د خندق نه پس او د خیبر نه مخکې دا دا وی لحاظ یو کو دا وی قول ته اشاره وکړه داسې به وی امام چې یو قول پکې داسې شته نو دی د بنو نذیر نه پس راوړه د خیبر نه مخکې دویم قول پکې دا دی دویم قول محمد ابن اسحاق چې لوی امام د مغازی و دی هغه وینا وی دا د بنو نذیر نه د بنو نذیر او دا قول دا چې ما کوم قول او دا د محمد ابن اسحاق قول دی چې لوی امام د مغازی و دی دا غره دا ده چې د بنو نذیر نه او دا نه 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 تیر وتم زه تیر وتم لږ دوباره درته وایم یو قول پکې دا دی چې دا د خندق او د بنو قریظه و نه پس شوی ده څه مې وې خندق او د بنو قریظه و نه پس شوی ده خندق نه پس یې بنو قریظه مردار کړي دي نو امام بخاری دا یو قول پکې و نو هغې ته اشاره وکړه نو دی د خندق نه هم پس کړه او د بنو قریظه و نه هم پس کړه محمد ابن اسحاق سوی هغه وینا وی د بنو نذیر نه پس او د خندق نه مخ کې ده بنو نذیر نه پس او د خندق نه مخ کې وی دا شوی ده په سلورمه هجری جمادی الاولا کې سلورمه هجری جمادی الاولا کې دا غره ده او ابن سعد سوی دا لوی محدث دی او لوی مورخ دی اغه وی دا په محرم پنځمه کې شوی دا محرم پنځمه کې او د امام بخاری رحمت الله علیه را دا دا چې دا په محرم د خیبر نه پس په اومه کې شوی دا
او دی بدا خپل خبر په دلائل ثابت کی سو خبر شوی. یعنی بعض علماء لیکي مورخین چې د خندق او د بنو قریظه نه پس شوی دا. او محمد ابن اسحاق چې امام د مغازی و دی او اینا د خندق نمخ کې او د بنو نذیر نه پس شوی دا په جمادی الاولی سرورمه هجری کې. او ابن سعد سوی دا لوی مورخ دی هغه وی دا په پنځمه هجری محرم کې شوی دا. او د امام بخاری رای دا ده چې دا د خیبر د فتح نه پس د اوومه هجری نه پس یعنی په اوومه هجری کې د خیبر د فتح نه پس شوی ده او دا درې مضبوطه ده ځکه دی به وایي چې په دې کې ابو موسی اشعری شریک وو او دې کې ابو هریره شریک وو او دا دواړه صحابه خو د خیبر د فتح په موقع راغلي دي په اوومه هجری کې. دی خو د خیبر نه مخکې نو خیبر په اوومه هجری کې شوی دی. امام بخاری به ډېره له ترجیح ورکی. دویم دا چې دا تورقه وته ولې ډېر لوی اختلاف دی پکې. اختلاف نشته توجیهات دی ته وایي اختلاف نه دی دا د هر چا خپل سوچي نو دی کسې اختلاف نه څوک وایي دا تورقه په دې نسبت وایي چې د مسلمانانو جنډه د مختلفو رقعو نه جوړه شوې وه. څوک وایي ذات الرقا په دې نسبت وایي چې کومه ځمکه وه هغه مختلفو رقعو او الوانو والا وه. دویم قول دریم دا چې ذات الرقا په دې وایي چې کوم غر سره دا جنگ شوی دی دا غر الوان مختلف رقعي یعنی مختلف ټوکړې وي دا غر الوان مختلف. او څوک وایي چې نه ذات الرقا په دې نسبت وایي چې لترقیع صلات فيها مونس پکې ټوکړې شوی دی. ټوکړې دا مانا چې امام یو قوم ته جمع کړی دی یو قوم پل لکه ځان لکړی دی یو وجه دا شو. لیکن د ټولو نه ښکلې خبره څه ده؟ ښکلې خبره ادا ده چې دا سفر ډېر اوږد او مراکب کم وو نو د صحابو شپې خوږ شوی وې زخمي شوی وې نو اخپو باندې ټوکړې رقعی تړلې وې ځکه ذات الرقا وته وایي. څو وجه شوې؟ یا خدا چې د مسلمانانو جنډه د مختلفو رقعو نه جوړه شوې وه یا دا چې کومه ځمکه وه نو هغه ځمکه ذات الرقا ذات الالوان مختلفو ټوټو والا او یا دا چې کوم جبل و غر سر جنگ شوی دی هغه مختلفو الوانو ټوکړو والا درې شوې؟ او یا ترقیع د سوالات پکې شوی دی مونږ پکې دوه ځایه شوی دی او یا پنځم مې سوې چې راجح کم قول دی چې د صحابو خپې زخمی شوی وې نو رقعی په خپو تړلې وې ځکه ذات الرقا ورته وایي. نو باب غزوة ذات الرقا او د غزوې او د سریې فرق مې کړی دی. وهي غزوة محارب خصفا من بني ثعلبة. محارب څه ته وایي؟ محارب یو قوم نه ډېر دی یو قوم خدا دی چې د هغې نیکه محارب تیر شوی دی. محارب ابن خصفا ابن قیس محارب ابن خصفا ابن قیس نو د هغه اولاد ته محارب وایي. او بعض نور محارب مشته هغه هغه دی چې کوم قوم جګړ ماري نو هغې ته خلک محاربین وایي هر وخت جګړې کوي. نو بعضې قومو په هغې به ډېرې جګړې جنگ جګړې کولې نو محارب د هغه قوم صفت شو. قوم لفظ کې مفرد دی په اعتبار د مفهوم خو جمع ده خو قومون فعلون وزن دی نو قوم لفظ کې مفرد دی نو صفت محاربون واقع کېدی شي من حیث اللفظ. نو دا یو قوم دی محارب دی طبعا محاربین مدا خو جمع ده ما قوم من حیث اللفظ څه دی مفرد نو کله د لفظ لحاظ شي مفهوم لحاظ نه شي نو ضمیر د مفرد مذکر مفضل د متراجی شي. او یا ممکن ده چې محاربین ډیرو د یو اولاد تم محارب وی ده بل اولاد تم وی ده بل اولاد تم وی نو ده محارب خصفه ده محارب خصفه
دا خصفه ولی وی دیکی احتراز و کده محارب فهر وغیره نا ما وی چه محاربین دیر دی من بنی سالبا دلتا لگا معمولی غلطی شوی دا من بنی سالبا او من غطفانا دا یو پوٹی غلطی شوی دا دا کاتبنا ظاہر که خدا معلومی گی چه محارب دا خصفا اولادو دا غا قومو او خصفا دا بنو سالبو او بنو سالبا دا غطفانو دا سی دا کنا لیکن دا سی ندا دا غطفان او محارب دا تر زامن دی غطفان هم دا سلی نوم دی غطفان او محارب سوک دی دا تر زامن دا محارب دا پلار نوم خصفا او دا غطفان دا پلار نوم سعدو او سعد او خصفت وارا دا قیس زامنو نو سنگ بشی دا محارب دا پلار نوم سوک شو خصفا او آئے سوک خصفا او دا غطفان دا پلار نوم سو سعد او دا سعد او دا خصفا پا شریک دا غی دا پلار نوم سو قیس نو دا قیس دو زامنو سعد او خصفا دا سعد دا دوینم غطفان او دا خصفا دا دوینم محارب نو دا بیداسی و لگم وهي غزوه محارب خصفا تكشو دا خوشوا ذكر محارب دا خصفا و خصفا دا قيس و بني سعلبه من غطفانا و بني سعلبه بنو سعلبه دا غطفان شاخ دي بنو سعلبه شابته دا غطفان شاخ دي اغزان لدي اغزان لدي بنو سعلبه دا غطفان و غطفان دا سعد و سعد دا قيس نو دا دو جنگونه یو ځای کړی دي څوک دوا لکه څنګه چې مخ کې تیر شو بیر معونه او سریه القراء چې وته وای او غل صحابه چې کم یو ځای کړی هغه په یو باب کې یو ځای کړی نو دواړه یو باب کې ځای کړی دي نو غزوه محارب خصفا یو شو محارب فهر وغیره نه احتراز شو و کې دا من پځه و بنی سعلبه من غطفانا دی دوارو کی جنگ نده شوی دا رسول الله مبارک ته اطلاع را چی دا خلق راضی پا مدینه حمله کی نو رسول الله مبارک که سلور سو یادش سشپگ و سو اختلاف پکشتا لخ کرو لیگا خوب دوی جنگو نکرو وطن وطن او یاری دل نو جنگ پکیو نشو واپس را لن نو فنزله حضور پاک نازی چو نخلن نخل خود کجور بوٹی تاوی دل دا دی باغ مراد دی اطلاق پا باخ کی گئی وحی بعد خیبر نگو رہے امام بخاری خود خیبر نمخ کی دا باب روڑا اشارت ایو قول تو کجی دے کی ایو قول شتا لیکن فیصلہ سوئی دا دا خیبر اے غزوت خیبر بعد غزوت خیبر دکا ابو موسیٰ جا آراغلی پست خیبرنا اپا دیکی شریکو وقال عبداللہ ابن رجا اخبرنا عمران القطان عن یحیی بن ابی کثیر عن ابی سلمۃ عن جابر بن عبد اللہ کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم منذک باصحابہ بمرگر خپل فی الخوف پس صلاۃ خوف کے دیکھ صلاۃ خوف شوی دے فی غزوۃ السابعۃ فی غزوۃ السنۃ السابعۃ فی غزوۃ السابعۃ وما غزوۃ وتکویم ویل شوتا او فی غزوۃ السنۃ السابعۃ غزوۃ دا وم کان او که غزوت السابعه و تمام ټیک ده وما غزا ده لومبه بدر شوې شمیره لومبه سو بدر دویم سو احد دریم سو خندق څلورم سو بنو قریظه پنځم سو مریسیه شپږم سو خیبر اووم داش لومبه وای بدر دویم احد دریم بنو قریظه اغوی سرم جنگ شوی دی دریم نه دریم خندق شو سلورم بنو نذیر شو او پینزم دا مریسیه دی لوی جنگ دا مریسیه دی رابش انشاءالله او شپگم خیبر اوم دا نو اوم غزوه و تاویم تک دا خو سنا و سرم مقدر که غزوه ذات رقا وقال ابن عباس انسر دای دویم دلیل شو وی سوال لنسم الخوف بزی قارد و دلت ایو اختلاف دی سو کوئی ذات و رقا کی دا صلات خوف کرده دی او سو کوئی قرد نو دا یو سفر دی یو منز خونه دی کنا یو منز پا غزوی پا دا پوچه کم زی غزوا و حل تا کرده دی یو پلا رکی قرد که کرده دی زی قرد ام دا غی سفر که
وقال بكر بن سواد حدثني زياد بن نافع عن ابي موسى ان جابرا حدثهم يصلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم محارب وثعلبة. فروض ذا دا محارب او دا ثعلبة. ورا محارب زال لشو ثعلبة زال لشو. لكن دلتا يوسف شكا دلتا ابو موسى ذا شا نقل كي دا جابرنا. وجه سوق وي كدادا وهم هجرين مخدن الداوي وروي ابو موسى نقل دا جابرنا كي. پخپل پک شریک نہ دے لیکن اس پہ حدیث کے راش دی پخپل شریک تھے داخو یو سڑی پہ یو لکتا سو پہ سب دغه کی ما سر شریک ہے دورہ کے یو مرگری دا بل مرگری نے یو خبر نقل کئی داخو تقاضا را دے نہ کہ دی پک شریک نہ دے مخ کے دا. وقال ابن اسحاق سمعت وهب بن كيسان قال سمعت جابرا خرج النبي صلى الله عليه وسلم الى ذات الرقاع من نخل یو باغ تا فلقي جمعا من غطفانا فلم يكن قتال. غطفانيان دا سوق كما جمع دا غطفان وا ما خطا ستوي بنو سالبا سوق ولك بنو سالبا فلم يكن قتال واخاف الناس بعضهم بعدا يوب ليو يراول فصلى النبي سمر قتال الخوف. ويقال يزيد عن سلمة دا تعليق دا من بخاري دا روان دي غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم القرد نو يوم ذات الرقام وتوي او يوم القرد وتوي زبر تر دې ټولو تطبیقات او کمی خبر آسان شي دې غطفانان او دې خلق سره یو دل د پیغمبر مبارک مرکه نه راغلی. ممکن دا چې یو دل دا مرکه راغلی وي د خندق نه او د بنو قریظه نه پس لکه امام بخاری چې کوم راي ذکر کړ. دویم دل دا مرکه د بنو نذیر نه پس او د خندق نه مخکې راغلی ده لکه ابن اسحاق وي. او دریم دل دا مرکه راغلی ده د خیبر نه پس پس دا جنگونه خو یو د مکی قریشو سره سره جنگونه شوی دی. او د ما خو تاسو ته وایي چې دا ډلې دا مختلف قبایل و د غرونو خوا کې اوسېدل نو دا یو ځل جنگ نه شوی دا مختلف شوی دی. زه اوس ورپسې شه فرمائی ابو موسیٰ اشعری. گور ابو موسیٰ اشعری کل راغلے دے چی خیبر فتح شو پا وہ مہجرے خیبر پا محرم وہ مہجرے کی فتح شوے دے. گور از بدے امام بخاری رہ ثابت کی وی خرجنا من اوتو سرد نبی علیہ السلام نگورا خرجنا کی خود مجاز مغشتے شے ادا چی دے پکے نو مرگریو نو خلق خرجنا وی خودے کی مجاز نشے غشتے دے پکے وہ دلیل بہت سراش خرجنا من اوتو سرد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فی غزاتن یو غزوہ کے نحن من شپگ کسانو پتہ ہو لگے تھا کہنا یہ دے شریک ہو نحن ستہ تو مجاز نہ شیخ اشتے چھ خرجنا لگا ابو حریرہ دیر کرتا ہوئی سوال لینا حالانکہ اگر پا مقنی نو دا غیدہ سے مثال دے لگا تپا یو مقدل تپا غیرازر او یا پا شوال کے تا لیٹ رالی داخل دے اکلا او دا اگر مخکنو روزو سبق پا خپلو شاگردانو تا خی نوال تا بسوے چھے منگ تا دا استاز ویلی دی حالانکہ تخو نوے دا مرگرو نا دے وری دل شریک دا دوری خوے نو پدے نسبت لفظ دا منگ استعمالی گی دا غرانگے بعض وقتی او صحابی با مقنی او زان تا نسبت کئی خبر دون یقینی بھی لکا جزا پکے وم نو دل تا خرجنا کے خدا مانام کولے شے چھے ابو موسیٰ نو مرگری ونو زکا خرجنا ہوئے لیکن میں چھے دا تعویل دلتا زکا نشے کولے دی شریک تے درست گورا ونحنو ستتو نفرین بیننا بعیر د شپگو کسانو میں کی اوخو نو پو خودرے کس کے ناسی دی شپگ خونے شی کے ناستے دے اوخ صدا پاکستان موٹر سیکل خونے دے جی پیندل لسپی دا پاس کے لیں بیننا بعیر نعتقبہو دا یو بل پا عقب کی برستو پا دے کے ناسی دو نوبتن نوبتن یو با کدے دا پیادا با بل بور خطے دا نو فنقبت اقدامونا نو قدمونا مسوری شو او چاو دل سوری دا چی پا زخمی شو و نقیبت قدمایا دا زکر ہوئی چی سوک دا تاویلو نکی چی گنے دا مرگری دی اوزان دے پاک شریک کرے دے پا خپلا ہوئی گورا شریک دے و سقطت از فاری نکانا من پریوتل دریر سپرنا فکننا نلوف ولا ارجلنا الخیرقا من بتاوہل
علا ارجلنا یعنی لگول به پخپوخ بلو ټوکړي فسم یدا مسما شو دا غزوه غزوه ذات الرقا لما دی وجنا کنا نعصبو چې مونږ با سکول پټه تا وهله من الخرق د ټوکړو نه پخپو خلاص شو وحد صاحب موسی بهذا ودا ابو موسی دا حدیث مخ کې ویلو بیا به نه وي دوباره به ځکه نه وي چې د دې یو بهترین عمل دی چې جهاد کې مې شرکت کړی دی او دونه مشقت به برداشت کړی چې خپې مسورې شوي دي نو دا به بیا نه وي چې زما یو نیک عمل فاش نه شي ریا کې را نه شي. ثم قال ابو موسی وای ثم کرها ذالکا بیا به بد ګڼ ذالکا دا عمل دا قول چې زه پکې وم او زما نوکان پرې دو خپې سورې وې. ولې؟ قال ما كنت اصنع ذنیما چې اوکم سوکم بیان اسکرہو چی دا ذکر کم کانہو کرے ہاں گویا کہ بدے گانا یو شی دا عمل ددن افشا ہو دے خور کے غیلانا نو عمل کو خلق خوری چی خلق تی چل زکی نو دا اغا عمل لے چی دے دوی بای دے سا مکلف نو چی خلقو تا دے دو چی نکان پروتی دی زمان او یا خپی سورے دی دا دب دیر بہترین و قیمتی عمل اس وقت دو نوی چی گنی دا دے دا خپل زان تسکیہ کئی او دا خپل زان بڑائی ذکر کئی چی منگ دا سے عمل کردے دے نوریا کارے کے رہنشی زو سر پس ایشا ابھی ہی کارا حد سنا فکر کو تم نسائی دمان مالک انوانی عزید عبد الرومان عن صالح ابن حواد محمد شاہد ما رسول اللہ صلی اللہ مع رسول اللہ مع جار دے دا خدا شان دے او مجرور با رسول اللہ با ویدا تا بیسے بلا شوی دا شاہ بسے مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا مزاد الرگا و صلات الخوف انت طائفتا صفت معه و طائفتا وجاہ الحدوے و صلی باللتی معه نوتا ثم ثبت اللہ مرواتا مولیا فضیم ثم انصرفو فصفو وجاہ الحدوے و جاہت طائفت رفا فصلی بہم الرفت اللتی بقیت من صلاتی ثم ثبت جالسا معتا مولیا فضیم ثم صلی معه بہم اور بسے شکر خلاص ہے وقال مواتا قال حدثنا هشام عن ابي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بن اهل فذكر صلاه الخوف قال مالك وذلك احسن ما سمعت في صلاه الخوف تبعه ليس عن هشام عن زيد بن اسلم عن القاسم بن محمد حدثه صلى النبي صلى الله عليه وسلم في غزوه بني انمار جي قتیبه ابن سید بغلانی گورا سنت تا دی گورا نقل کئی دا مالک نا غد یزید ابن رومان نا کئی ادا صالح ابن خوات نا کئی ام من شہیدہ غد اغا چانا نقل کئی چی حاضر دی سرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم ذات الرقا صلاة الخوف تا نو قتیبه چی ام من شہیدہ خو مجھول شو نو مولانا صرف صحابی دے او جہالت دا صحابہ سے نقصان ندے ولے عدول ثابتو نو سوئی وی ان طائفتن یو ڈل صف صف اتلو صف جوڑ کر معه سرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و طائفتن وجاہ العدو یو بل ڈل مخامخ دشمن توا اے نیم ایک قوم نیم زان پس ادراول نیم دشمن تا ادراول پس واللہ باللتی معه چکم ڈل و سر و اغوی تس واللہ رکتن سم سبت قائمان سوچ کوا بیا ثابت شو نبی علیہ السلام پدی حال کچی ولاڑ چاہتے یو رکات تو اگوی خو یو رکات پیغمبر مبارک سر رکھا گنا حضور پاک دویم لپاس اید ولالو دوی دان لخ پل منس پورا و اتمو لی انفو سہیم دیڑا لخ پل منس پورا کا سو من سرفو دوی راو گردی دل سلامون او گرد اول و صفو سپے جوڑ کو وجاہ العدوی منز اخلاص شوی دے و جاہت طائفت الاخرہ غبر اڈالالا لچا من نو کڑی نفذ پیغمبر مبارک منتظر ولال دے کرا نفذ واللہ بہم الرکعت اللتی بقیت بن صلاتی دوی تے یو رکات ہوکا ثم ثبت جالسا پیغمبر مبارک ثابت و جالسا پا تشہد و اتمو لانفسهم او دوی دان لخبل منستام کا ثم سلم بهم دا دا شافی سے با مستدل لے اگو یو طائفی تبا یو رکاتو کی نیمان با ولاری دا طائفا با خبل منس پورا کی دویم رکات پا طریحة دا لاحقا دکل انبی رکات خو امام سر مندلی دویم پا طریقہ دا لاحق باوکی نو دی بدوی منس خلاص شو دی بلار شی قوم تبا ادرے گی دشمن تبا ادرے گی اگر ڈالا بارا شی نو امام باو تقبل دویم رکاتو کی دوی رنبی شو دی امام دویم شو نو چی امام باو تا چی تحییت اور سی دی با پاسی نو چی دی پاسی نو دی با رنبی رکاتو کی پا طریقہ دا چا دا مسبو نو چی کینی نو امام با دوالو سا دی تا سلامو کردے امام شافی سے ابدا غور زکا گرنی یہ دے کہ پا منزک حرکات و سکنات رانے لے وقال معاذ معاذ وي معاذ سوي ابن هشام قال حدثنا هشام مات هشام ولي جقلار مدي عن ابي الزبير ابو الزبير عن جابر
هغه نقل کی د چانه د جابر نه دا د چا مطابق شو دا قال مالک اورګه وکم دکې وقال معاذ دا مطابق شو د یزید ابن روم نه د مالک ابن انس دا چا مطابق شو د مالک وقال معاذ حدث مالک وخت نقل کو د یزید ابن رومان نه هغه د صالح نه او هغه عمن شهدا فتنوا دلته معاذ نقل کی د هشام نه ٹھیک شو لکه پوهیږي هشام د ابو زبیر نه او هغه چې کوم عمن شهدا دی هغه یو خو چې جابر دی قال كنا مع النبي بنخل وذكر صلاة الخوف وقال مالك وقت مالك وكنا وقول كنا مالك أغد ابن أنس وذلك أحسن ما وذا بهترين أغد جما صلاة الخوف كي أريد له تابعه مطابير دا معاذ قورا ليس هم دا هشامنا عن زيد ابن أسلم وقت صحابي جابر أو دلتا سوك وي وقت سوك أبو الزبير ودلتا سوك شو زيد بن أسلم تابعيني كأن القاسم بن محمد حدثه يصلى النبي صلى في غزوة أنمار داخل لك تعارض راغي نو إس تعارض نشت داخل ده پیغمبر مبارك يوم ندي ده پا أنمار كم بيات يو ذي كي جنگو ده كافران وسرا التهم کرده بهر كيفو ده دوی ده مستدل شو مولانا سيف سليرش تو طريقو بانده ده پیغمبر مبارك صلاة خوب ثابت ده سو ده لك سليرش او دا ټول په ټول ايمو په هر یو چې ته کې نو تعالی جایز ده د دشمن د کې او د مکر نه ځان بچ کوا په کومه طریقه چې ته بچ کولې شي په هغه طریقه کوا ټول جایز دي سلیریش طریقې ټول جایز دي البته کټول ممکنه وي نو اولا کما ده کټول ممکنه وي نو اولا کما ده نو د شافعي سه پنځه دا اولا ده او زمون پنی دیو بلدا اغه اولادا اغه صد مولانا غو کیدا اغه یوړل به امام سره ودریږي نو امام بده ډری ته یو رکاتو کی نو دی بخپل مون نه پورا کای دی بلال شي دشمن ته ودریږي نو اغه ډل برا شي چا چې مون نه لیکړي نو امام پسې ودریږي مون به وکی نو چې دا دوی مړل امام پسې مون وکی نو دی امام خود دو شو ردوی یو شو کنه نو دی بلال شی دشمن لا نو اغلون بے برا شی دا غوی رکات تلی دی نو اغی بخپل دوی مرکات پا طریقه دا لاحق و که دی کلون بے امام سره کرده نو سلام باو کرده او بیا باغا دوی مرال امام سره چی دوی مرکات کرده دی اغا برا شی نو دا لون بے رکات پا طریقه دا مسبوخ و که سلام باو کرده نو پیشه بی امام با یو تا یو رکاتو که دی بلال شی دشمن تا بود ریگی شابا نو بلال راشی نو امام با یو رکاتو کی نو امام با ادی بلال شی دشمن تر امام منس خلاص شده با سلامو گردائی اون دی اخلاص شد نو بیا با لون بیر راشی پل رکات با پورا کی زیبا نو بیا با دوی مراشی امام صاحب دیتا ولی غورا وی ما خود تاسو تاوی چه طول جایز دی و امام صاحب دیتا ولی اولا وی دا اوفق بالقرآن دی امام ابو حنیفه کرا ترجیح دیر وجی دی کنا دا ترجیح یو وجه اصحیت تا چرا چا حدیث دیر زیاد مضبوط تی سانده دا ترجیح بلا وجه سلا او فقیت دا قرآن سر یا قرآن سر او فقی دا مونگ دا آمین بالاخفا روایت ولیلو مونگ سر دلائل مدیر دی لیکن دا مونگ دا قول موافق دا قرآن سر موافق دی مؤید دی پا قرآن سر ولی آمین دعا دا آمین سجی دی عجیب دعوت دعا دا قد اجیبت دعوتکما موسا او هارون تا دوالو تا اللہ سوی علیہم السلام قد اجیبت دعوتکما ساسو دعا قبول شوا حالانکہ دعا موسا کردے دا هارون پی صرف آمین ویلے نو دا هارون اگا آمین دیم دعا ہوئے نو آمین دعا دا او دا دعا آداب چا اللہ خولی دی پا قرآن شریف کسی خولی دی ادعو ربکم تدورعا وخوفیا نو امام صاحب وی چې دا د امین د اخفا روایت او فق بالقران شي دا رنګ امام صاحب وی دا چې کومه طریقه اولا ګرځوم او فق بالقران دا ولی قران کې سره دي و اذا كنت فيهم فاقمت لهم الصلاه فلتقم طائفه منهم معك ولياخذوا اسلحتهم فاذا سجدوا فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ دا نا چیزا سجدو اتمو لانفسهم ازا سجدو نا پس دا نا دیوے چی سجدو کنو اتمو
لأنفسهم ثم ليكونوا من ورائكم. ده سيدنا النبي فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم. وبيسوي ثم تأتي طائفة أخرى لم يصلوا معك فليصلوا أغير تاسر منذك. الإمام سيبوي دا كذا ما كما طريقة دا دا سشي دي لك أو فق بالقرآن دا. أو إمام شافعي سوي أغوي دا ما بدي طريقة كي بمانذك حركات وسكنات نشتا ستاسو طريقة كي بمانذك حركات وسكنات دير دي نو دا ما دام قرآن سر أو فق دا. ولي قرآن شريف كي الله يقوموا لله قانتين ناوي دا ما دا وفق دا إمام سيبوي دا ما دا وفق دا امام صاحب وته وی ګوره قوم ولله قانتين ټیک تا چې قنوت سکوت ته وای قنوت عدم حرکات ته وای ازمانم خو په منځ کې ودرېګا نو د دینه خو مونږ ډېر داخ دینه خو چې تر معلومه د خپل مسله اشاره النصر به معلومه او زما د خو عبارت النسته زما د څه دی لکه عبارت النسته یو دا کته وای چې په منځ کې حرکات وسکنه تر نه قران ثابت تیس نشتا. لیکن مولانا سید امام سے جوڑی رکھ کو لے خبر ہو رہا دیکھیں وہ پورا تفصیل پہ بخاری جلد اول اور ترمذی جلد اول کے کو دلتا نہ کو دلتا ہم احمد مذہب میں پریخو مالک میں پریخ ہو التبا کی پورا تفصیل بے ان شاء اللہ جلد اول دلتا خو صرف دم رہے کہ تب اقبل سبق مانے پیش امام صاحب سوئے اوئی وہ گورا زمادی طریقہ کے سراغے پمانزے کے حرکات و سکنات را لے تحویل دا قبلے نہ را غزہ کہ کم قوم قبلے تا مخامخی دا شاعت قوم دو کافران نو دا تاویگی بورتا لیکن یو خو ثابت شو پنس پا حدیث ہم ثابت تے و پا قرآن سلام ثابت تے او یو وقت کے پا مانزہ کے خبر جائزم ہوئے او پا یو وقت کے دا تحویل دا قبلے نہ سو جوازم ہو بیا منسوخ شو زبدا سے کما کہ پا حق دا صلات خوف کی منسوخ نرے و پا نور کی منسوخ دی دا سے بکم لیکن ستا چې کومه طریقه ده چې د مقتدیانو مونځ د امام نه مخکې خلاص شو دی زره سکه او امام ډېر لوی انتظار وکړ دویم قوم ته او د لومبو قوم مونځ د امام نه مخکې خلاص شو ادې مثال لاته وښایه ده بېره دې زه خو راته ویلی شم د مونځ د حرکاتو سکناتو او د مونځ د ګرځېدو او د تحویل د صدر د قبلې نه ما سره مونځ دلیل شته چې یو وخت کې دا جایز و ته راته وښایه او دا خو نست قرآن باندې شي ثابت شو زه پکې ولې خپلې ریله دخل ورکوم بهر کې ټولې جایزې دي دا الا بعض علما وي زمرا دې کې تفصیل به جلد اول کې راځي خام اذا كنت فيهم نه معلومه کې دا صلات خوف علي چې پیغمبر مبارک وي چې غني بیا نشته نه اذا كنت فيهم پیغمبر مبارک ذکر کړی په حکم د دې کې هر هغه دی چې یو امام وي او خو یو خبره ده ادا مولانا صاحب چې کدا سه ممکنه نه و ګران و نو دوه امامان دې منځو نه وکي یو ډلې تر یو امام منځو کې بل ډلې تر بل امام وکي او د پیغمبر مبارک په معیت کې غوچا بل چا پسې منځ نه کو ځکه دا طریقه غوره کړه اوس هم کدا سه و چې یو لوی عالم دې ټولې عمده پسې کو بالکل صلات خوف دې وکي او بل دا د مولانا صاحب چې د دویم جمع اجر د لومبه جمع نسی لکمی نو ځکه دلتا دا طریقه دا صلات خوف من اختیاره او زو سر پسیشه و بهی قال حدثنا مسدد قال حدثنا یحیی عن یحیی عن القاسم ابن محمد عن صالح ابن حواد عن سعد بن ابی حسمت رضی اللہ تعالی عنہ عنہ قال تقوم لما مستقبل القبلة و طائفة منهم معه و طائفة من قبل العدو و وجوههم مخون ردوه مدلی با دشمن تبی شابا وجوه من العدو فیصلی بالذین معه رمتا ثم یقومون دوم اغد خواه یا امن کم صحابی و سهل بن حب بن حمزه ها اسمع فیر کرونا لی انفسهم رفتا ما اجدونا سجدتین فی مکان ثم یسخبوا یحاولا الى مقام اولئیکا فاجی اولئیکا فیر کرونا بهم رفتا فلاو سنتان ثم یر کرونا دا امام دو شو او دا قوم یو یو دا جمع دا جمع دا امام دو او دا اوی دا جمع یو یو ها و بهی قال حدثنا مسدد قال حدثنا یحیی عن شعبت عن عبد الرحمن بن القاسم عن ابیه عن صالح بن حواد عن سهل بن ابی حسن ده بل سند ولا رولو ها عن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مثله بهی قال حدثني محمد بن عبد الله قال حدثني عبد الله ندی عبید الله دی سر خود ریا یو یو ٹکی کی بزست اصلاح کو مولانا گرانی کی خبر ہے سوچ کا وقت وری خواہ عبید الله قال حدثني ابن ابی حازم عن یحیی سمع القاسم اخبرنی
قال أخبرني حدثه بيان كرده سهل قوله ذا شا قوله خبل قول في يقوم الإمام مستقبل القبلة ها قبل نجد دوم دقا غطفاني عندي دوم نجد بلائي علاقية ويشبا قال حدثنا يزيد بن زريف قال حدثنا معمر عن الزهري عن سالم بن عبد الله بن عمر عن ابيه رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم احدى الطائفتين والطائفه الاخرى مواجهه الغدو ثم انصرفوا فقاموا في مكان اصحابهم ولا يزالون لباسه دل ودري دل بدي استقبل مرقرو كي اولئك شيء غير يقول هذا زمونغا طريقه شو من ذي تام نكو وجاء اولئك فصلى قبل رالا فصلى بامرقه ثم سلم عليهم نهضور فاك بسلام وقرر ده پیغمبر منز خلاص شو ثم قا هؤلاء فقد اورقتهم وقام هؤلاء فقد اورقتهم نو دا نو غلوم بو مخ کی کړي دي ها دو دیمو بیا خپل کړي دي شابا دا قضا معنا پورا کول هغه اصطلاحی قضا بنا لی ها وبه قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا شعيب بن الزهري قال حدثني سنان وابو سلمة عن جابر رضي الله تعالى عنه اخبر قال اخبر انه مضى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجر حقنا وحدثنا اسماعيل قال حدثني اخي عن سليمان عن محمد بن ابي متين عن ابن قبل نجد وما غدي ها عن سنان بن ابي سنان تعالي عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم اخبره انه مضى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجر وما غدي شابه ها فلما قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم وجابر موسرا واپس شو ہاں فادرکتهم ولوے یو فائل ادرکتو شو او بل آئی قائلتو شو تا پتوک لگے یا پتوک لگے او یا دی کتاب پٹے دان تے خو دے دان بتا غیز ورزیر تا گورے لگے ادرکتهم القائلتو القائلتو فائل دا ادرکت تے تو خود چپ نشم پاتے کہ دے دا خود سند الاجازہ سر تعلق دلی کہ غلط وے اسلام اکم وقت باوڑی را لان دے کہ دوی لرا القائلت قیلولے وقت دا قیلولے دے مران دے دا قیلولے وقت پراغے پدا سے وادی کے کثیر العدا کہ دیرو انو والا یو زنگل کے پی دا قیلولے وقت راغے غرما فا ادرکت ہوما را لان دے کہ دوی لرا القائلتو دا غرمی خوب پا کم دیکی دوی را لاندے کل پا یو وادی کے کسیر العدا چی ریر اونو والا وان او عدا اغی اونو تاوی چی دا غنی لری لکا پلو سکی کر دا پر آغی وادی ستاوی دا دو غرونو پا میانس کے چی تنگ علاقی نو شعبون وطاوی شعب بناوی شعبون او د دو غرونو میان کې چې فراخ علاقې نو وادي وته وای او د غر په ویخ کې چې اوچت علاقې اغه ته سوی خیف وته وای نو د وادي کې فور پسې چا فنزل رسول الله صلی الله علیه وسلم فتقرب الناس فی رضا یستدلون بالشجر خلق جدا شو په دیونو کې او سوري حاصل اول په ونه د اونو لاندې پرې وته ګرمي شوی و ها ونزل رسول الله صلی الله علیه وسلم سمورا غټ کی کرتا وای دا غی لاندې شو شابا نو تورې هغه پورې وزان دکړه دکړه دشمن یارا نه وا صحابم خوار شو او دا غټه وګوره اونې پیغمبر مبارک ته پرې خو دا غی لاندې سم لاست ها قال جابر بن فن عمران او مکن ثم اذا رسول الله صلی الله علیه وسلم من ګود شو په خوب سره ناګانه اذا مجبابا جفا جاتی دی رسول الله صم يدعونا من تواس او فجئنا هو رلو فإذا عنده أعرابي يوبانديسي وسرناستو فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذا دي بانديسي اخترت سيفي ما بين تورا رويستا أو زو دوما فاستيقستو رابيدار شم پداس حال كي چه هو دا تورا دا پلاس كي سولتن بربندا ودا تيكي نوتوا تيكي نوستا نفقال دا بانديسي ما تي من يمنعوك مني سوك بدي دمانا بچكي قلتو الله الله يمنعني منك نو بده نو دې او یارید او بیا دې وخت کې صحابه مراویخ شو باندې نو بیا صحابه و د لری دینه تورې وړه کولی چې ګوره سره برابر او دې
نو بیا وته حضور پاک او فرمایل مان به څوک بچ کای نو تور ته وردی دا فهاد تنبیه د پاره دی هو مبتدا دی زه خبر هو دا سړی دا دی جالسون ثم لم يعاقبه سزا ور نکلا دی سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم غورس نو موسشه غورس او بیا دا باندې سی مسلمان شو د دې مناسبت سره دا په دغه غزا کې وا چې حضور پاک راته دا واقع په خوا شابته وقال بان ما حدثنا يحيى بن ابي كثير بن ابي سلمة يا وي وقال بان نو قال حدثنا یو دل چې قال راشد دوباره سره ضرورت ته وقال ابان ویلی دی سی ویلی دی چی حدثنا یحیا ممتا یحیا ویلی او چی تب بیا یو دل قال راغی کنا قال کل مخی شی کل رستو شی نو کس تخپلا وینو سبای وی وقال ابان ویلی دی قال ابان ویلی دی حدثنا یحیا دو دا دا قال سر ضرورت تی ها یحیا بن ابی کثیر امان ابی سلمت آنجا بیر رضی اللہ تعالی عنہ امان قال کن امان نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلد بلد گورا ونا بوا زولیل ذات و زویل گورا هر ونا ذات و زویل بی خود زولیل دیر سو گورا مناسبت دا که دا ذات و رقا پا سپر که دا شویده هم فجاء رجل من المشرکین و صیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ نتوره او استلا ها تیکی نها اتا خافونی حمزه مقدر کتمان یریگی قال لا قال فمن يمنعك مني قال الله يمنعني منك فتهدده اصحاب النبي دا وخت کې د تورې استمرګري ویخو ودو دی وخت کې را ویخ وی یارو او قیمت الصلاه فصلى بطائفه ركعتين یو ډېر ته دوه رکعات او ثم تاخر وغيرست شو وصلى بطائفه الاخرى ركعتين او د نبی اسلام سلور رکعات شو د قوم دوه شو دا دراوی وهم دی ښا پیغمبر په سفر کې د سین سلور رکعاته کوي ویګی په دا دراوی وهم دی وهم اوم دا مخ کې تیر شو صلات خوف یې کړی دی زو سر پسې شو وقال النبي صلى الله عليه وسلم قال القمر قدني وقال مصدر ونبي وانا تعالى بمشن اسم الرجل او رسول الحارس وقتل فيها محارب حفصه وقال ابو زبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم دا دې سوال ابو هريره هم پکې دی دی خو د ومې نه پس راغلی دی ها ایام خیبر چې فتح شو دی راغلی دی بس پکو مولانا صاحب ورې که مولانا صاحب یو منت دا دو حدیث را کاتب نه په غلطه لیکلی شوي دی دا یو حدیث دا ورسره ووایه دا حدثنا محمود اودي منت ها دا دي باب نه پس حدثنا دا دي باب دي خو کاتب نه غلطي شوي دا باب غزوه بني المصطلق سره نه دي دا دي مخ کې سره دي هو يا وبه تا حدثنا محمود تا حدثنا عبد الرزاق قال قال ما قرانه زمري عن ابي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال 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 مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم فإذا أمر بإنقاذ بين يديه فقال إن هذا ثاني وأنا نيم فافترق سيفي أو زما تورى زما تيك نويستلا ها فاستيقظ وهو قائم على رأسي عند رأسي مخترط چی توره د تیک نویستون که ده سوالتن تاکید ده حال کونهی و حال کون ده توره که چی بی تیک ده بربنده ده ها اللہ یمنعونی منکا فشامهو شام من ادخلا داخل کهو ده توره فخپل تیکی که ثم قعدا و هو هازا قال رابی وی ولم یعاقبه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نو دادا دا غمخ کے باب حدیثو کاتب نغلتے کدل تلی کلی شوی دے بس دوست بل کتاب دے وعلا